د دغه هفته کوم موضوع چې دا هغه د سپ باری کې دی ایمانی او اسلامی حواله سره خپل پوزیشن پی جندل او دا پی جندل چې کوم بزرگان اولیاء عظام علما مسلسل عبادت کې لګیا وی دا څه حاصله ولغواړي کوي سړی په بازار کې وی او ټیم کوي هغه او زیاتی پیسې ګټلو دپاره زیاتی وخت ورکوي نو موږ ورباندې پوهیږو چې یاره پیسې ګټي که نه ځکه زیات وخت ورکوي خو که د ټولو تنخوا برابره وي نو بیا چې یو کس زیات وخت یو شي ته ورکوي بیا سوال پیدا کیږي چې که ته ډېر محنت وکړې که لږ وکړې تنخوا خو برابره ده نو بیا توک نه جوړیږي علماو کې صلحاو کې زهاد عابدین او عباد کې د عبادت په معاملې کې بعض خلک ډېر زیات مشقت کوي د دې معنا دا دی چې تنخوا د ټولو برابره نه ده اوس مونږ هم په دغه منډې کې شریک یو چې مونږ دا چله زده کړه زده نه کړو مونږ ته پته نه لګي چې مونږ منډه کوم طرف ته وهو نه دا ټول باب د دې په باري کې دی یو مثال نه د دې وضاحت کوم عزیزانو چې کله انسان پیدا شي یو خاص صلاحیت سره پیدا شي نو ماشومان مونږ تعلیم ته لیږو کالج سکول یونیورسٹی ته لیږو ولې چې زما بچی ډاکټر جوړ شي زما بچی انجینئر جوړ شي زما بچی تاجر ټیکیدار ډرایور کنډکټر او انسو آن پلنکې ام پلنکې جوړ شي او بیا په دغه معاشرې کې هر یو انسان د خپل صلاحیت مطابق څه ناڅه کاروبار او لار اختیار کړي او د معاشره هغه ته بیا د هغه په حیثیت او مقام مطابق ګوري چې پلنکی خو د پلنکي پوزیشن دی دا د دنیا د سوسایټي چې کوم مقام دی انسانانو ته میلاویږي په دې موږ او تاسو پوهیږو دا دنیا یو طرف ته پرېږده وه دنیاګانې دوه دي یو دغه دنیا ده چې دا میټیریل ورلډ موږ ورته وایو او بل اینټي میټیریل ورلډ دی په هغه دنیا کې هم دغه مختلف شیونه دي اوس په دې دنیا کې خو موږ پوهیږو چې یاره زه محنت کوم ډاکټر جوړېدل غواړم انجینئر او پلنکې موږ ته پته وي چې یاره په سوسایټي کې بیا زما مقام زیات وي اوس ته به څه شی جوړېږي چې په آخرت کې ستا مقام زیات وي دا سبق د دې په باره کې دی دلته ما عرض کوو چې څومره زیاتې شعبې دي تاجر دی ډاکټر دی انجینئر دی زمیندار دی او اندرنګي سیاستدان دی معیشتدان دی اور صنعتکار دی اور د کمپیوټر ماسټری کړی دی او اندرنګي سو آن او آخرت کې چې کوم مختلف مقامات دي که تاسو ته یاد وي چې د مفهمون په عنوان سره موږ ورباندې خبره کړې وه چې اته قسمه خلق دي او دا اصل کې د هغوی پوزیشن متعین کول زمونږ مقصد و چې دا کوم یو سړی د څه پوزیشن والا دی نو موږ څه ویلي وو چې یاره یو کامل دی کامل څه ته وایي په دې باندې مونږ خبره کړې ده بل حکیم دی بل خلیفه دی څلورم مؤید بروح القدس دی مؤید بروح القدس دی پنځم هادی دی شپږم امام دی اووم منذر دی او اتم د دې اعلی درجه ټایټل چې کوم دی هغه نبی دی هغه دا ټول شیونه راټولوي نه دا ټول شیونه په پیغمبر کې وي خو د پیغمبرتوب په د نورو کې نه وي دا یو قسم موږ مخکې زر ویلی وو بېګا چې کوم شیونو باندې موږ خبره وکړله هغه باندې زما اوبه ړه اوبه ځکه نه وي څکلي چې هغه بیان موږ په اردو کې وکړو دا ټول شیونه موږ په پښتو کې کوو نو هغه پروګرام به زه اپلوډ کوم په انټرنیټ باندې یا به نه کوم زور باندې غور کوم خو که ضرورت وي نو هغه خبرې موږ دوباره کوو خو خیر که زه یو دوه درو ټکو کې ووایم نو موږ د صورت واقعه په تناظر کې کوم قرآن مجید د انسانانو د ګروپونو درې قسمونه چې متعین کړي دي شیره په د مسلمانانو کې به درې ګروپونه وي دا ټکی زه بدلوم په انسانانو کې به درې ګروپونه وي یو ګروپ د چا دی السابقون السابقون دویم ګروپ د چا دی اصحاب المیمنه او دریم ګروپ د چا دی اصحاب المشأمه الله دې موږ تاسو تینه وساتي السابقون السابقون رسیدلي خلق دي اصحاب المیمنه خلاص ولا خلق دي او اصحاب المشأمه بل طرف ته خلق دي پاتې خلق دي بیا موږ ویلي وو چې السابقون السابقون کې کوم خلق شامل دي نو موږ ویلي وو چې نه قسمه خلق شامل دي او د هر یو موږ تشریح بیان کړی وو نمبر یک مفردون نمبر دو صدیقون او نمبر تین شهدا نمبر چار الراسخون فی العلم راسخون فی العلم نمبر پانچ عباد ویری گوڈ عباد آئی واز فرگیٹنگ اٹ عباد اور نمبر چھ زہاد نمبر سات
مستعدون للخلافه کوم کسان چې پیغمبر د خلافت سلسله مخکې جاری ساتلش په دې باندې به چرته تفصیل سره بیا خبره کوو بیګا ما د دې تشریح بیان نکو ما د قصد نه بیان نکو ځکه په دې موضوع باندې سو خبره نه کوي دا کوم د پیغمبر هغه سنت چې نن سبا خلکو پر خوده لید هغه څه شه دی د پیغمبر پیغمبري د نبی نبوت او د نبی سنن په معاشري کې قائمول دا په دعوت او په مشورو ناراضی د لپاره باقاعده غ سیاسي جدوجه ضرورت وی خو خیر دی باندې بیا مون خبره کو او وم قسم هغه د اصحاب الخلق بهترین اخلاق ولا او نه هم قسم چې کوم دی هغه یا مشابهت بالملائکه متشبهون بالملائکه هغه خلق چې هغه عادتونه په خپل کردار کې لري کوم عادتونه چې د فرشتو دي دا هغه خلق دي چې د ګندګۍ نه نفرت نه جګړو نه غیبت نه بد اخلاقی نه ذلت نه دي شیونو نه لري لري تختی او که داسې انسانان نه وي نو داسې خلق بیا غرونو ته ځي پاتې کیږي او خیمه ځان ته جوړوي بس هلته پاتې کیږي بیا که ماته تاسو د یو مثال مطالبه وکړئ نو زه به حضرت ابو ذر غفاري رضی الله عنه مثال درکوم چې هغه به کوم یو شی مثلا یو پلیټ هغه ځان سره ساتلی و او وروستو هغه ته اندازه ولګېدله چې د پلیټ زه سهار استعمال کوم نو ماښامه پورې خو د ما سره فضول پروت وي نو که خدای ما نه د دې تپوس وکړي چې دا ستا په ملکیت کې ولې دی زه به څه کوم نو هغه هغه پلیټ هم صدقه کړلو په لاس کې وي خوراک کول نبی صلی الله علیه وسلم دغه په باره کې څه فرمایلي وو چې ته به یوازې اوسېږې او یوازې به مړ کېږې سبحان الله پیغمبر کم ځای پورې نظر دی چې زه د حضرت ابوذر غفاري رضی الله عنه هغه ژوند درته بیان کوم بیا مرګ درته بیان کوم او بیا د پیغمبر دغه خبره درته ووایم نه تاسو به وایې موږ خو بې حیثیت مسلمان منو چې د پیغمبر شان سو خو سړی کله حیران شي چې پیغمبر ته دا ټول شیونه څنګه ښکارېدلو خو زما دې خبرې نه مراد دا نه دی چې پیغمبر چې کوم دی د عالم الغیب دی داسې خبره بالکل نه ده دا د هغه د نبوي شان او د ذهن رسا خبره کوم چې د کومې مرتبه سړی و ګوره یاد وساتئ که پیغمبر نه نبوت موږ یو طرف ته هم کیدو به حیثیت انسان هم د دې سړي ژوند ته پړاو کې نه تا ته به اندازه ولګي چې به حیثیت شخصیت هم دا یو د بلې نمونې سړی و په کفارو کې هم بعض مختلف خلک وي که نه ته به وګورئ چې یاره دا سړی که مسلمان وی ده به کوم ځای ته رسېدلی دی صرف مثال درکوم نو پیغمبر د نبوت نه مخکې هم عجیبه و نه دا نه قسمونه عزانو مونږ بیګا ور باندې بیان کړلو نن مونږ د څه په باره کې خبره کوو او دا ټولې خبرې مونږ څه دپاره کوو دې دپاره کوو د وینا ضرورت نشته دی خو دا کوم قسمونه چې مونږ وایو تاسو خپل پوزیشن ځان دپاره متعین کړئ لکه سړی وایي که نه چې یاره زه ډاکټر جوړېدل غواړم زه انجینیر جوړېدل غواړم زه تاجر جوړېدل غواړم زه بزنسمین جوړېدل غواړم چې په دومره ټایټلز کې آخرت کې تاسو څه جوړېدل غواړئ نه تاسو په هرې دروازې باندې جنت ته نشئ تللی باز کسان تاسو د سخاوت په دروازه باندې جنت ته تللی شي نه دا قسمونه کې یو قسم هغه هم دی باز کسان د خاموشي او د شرافت په دروازه باندې د نه تللی شي هغه قسم هم پکې موجود دی باز خلک د توبې او د جړا په دروازه باندې داخلېدلی شي باز خلک د تهجد او تهجد نه مراد دا دی چې فرایض خودوی پوره کوي خو هغه نه زیاتي اضافي کوم شی شه دی تهجد هغوی هم کوي باز کسان په دغه دروازه جنت ته ځي باز کسان ډېر زیات مجاهد وی د مجاهده په دروازه باندې زی بعض کسان هغه د علم د مطالعه په بنیاد باندې زی هغه ته الله رب العزت دا صلاحیت ورکړی وی چې د دین اسلام احکامات هغه ډیر معقول او ساده انداز سره خلکو ته پیش کی هغه ته دا راسخین فی العلم دی او دا کسان په ګوتو باندې شمارل کی د بهر ځای کې نه ځکه قصې کہانیان دا ډیر زیات یا آسان وی خو ټوس فارموله خلکو ته ورکول دا آسان کار نه وی نن موږ سبانه خبره کوو دا صورت واقعا په دغه درې قسمونو کې السابقون السابقون دی باندې مونږ خبره وکړله دویم قسم د اصحاب المیمنه دی اصحاب یمین اصحاب المیمنه د ښي لاس والا خلق دا ښي ته کې چې کله هم استعمالیږي په عربو کې نه د نه مراد هر هغه شی چې هغه ښه وي هر هغه شی چې هغه معروف وي هر هغه شی چې هغه مدلل وي هر هغه شی چې هغه انتشار او جنگ نه پیدا کوي پاکیزه وی ګنده نه وي دي ته وایي مثلا عرب چې وایي چې یاره دا کس دا خو زما یارې غار دی هغه د پاره وایي چې دا خو زما ښي لاس دی په پښتو کې هم دا ټکی استعمالیږي په اردو کې هم استعمالیږي او په فارسي کې هم استعمالیږي دا زما دست دی راست دی ښي لاس م دی او که زه د دې روحاني تعبیر وکړم نو یاد وساتئ زموږ د دماغ دغه حصه دا کنټرولوي او دغه حصه دا کنټرولوي
نو هر هغه سړی چې هغه صرف معقول او منطقي او ساينټیفیک نه وي بلکې داغه خي طرف مضبوط وي څه معنی چا خي طرف مضبوط وي داغه زړه مضبوط وي نو دا زړه خي طرف کنټرول وي اصل کې تاسو اندازه ولګوي که موږ د دې عکس والو نو یاد وساتې د کائنات دا صرف ساينټیفیک نه دی دا کائنات ایموشنل هم دی د کائنات باندې که ته ځان پوه کول غواړې نو صرف د ساينس تله تا دپاره کافي نه ده بلکې ایموشنل سکیل چې کوم دی هغه هم ضروري دی د دغه کائنات د تشریح دپاره ځکه دا ټول کائنات فزیکس نشي راټولولی د کائنات کې د کزمولوجي په بنیاد باندې چې لږ مخکې لاړ شئ د فزیکس قوانین ماتیږي خصوصا کله خبره چې زه د بلیک هولز کوم په بلیک هولز کې د مونږ فزیکس قوانین ټول ختم شي اندرنګي بایو چې مونږ چار طرف ته مونږ ته موجوده ده څه حد پورې بایو چې دغه انسان او اناټومي و اندرنګي نور بعض معاملات را کنټرولولی شي خو بعض داسې اجزا په کائنات کې د حیاتیاتو په زمن کې شته دي چې هلته د بایو فارموله ماتیږي هلته دا د الله رب العزت تخلیق دی معنی دا دی چې الله رب العزت په سترګو په عقل په غوږونو په پوزه په لمس باندې که معلومېدلی شوی نو په دې حواس خمسه باندې کائنات کې چې کوم شیونه موجود دي هغه هم ته نشي راټولولی په هغو کې هم بعض شیونه داسې موجود دي چې هغه په دې حواس خمسه باندې پېژندلی کېږي نه دا خو د الله رب العزت صرف تخلیق دی مظهر دی تجلی دی رڼا دی رستو ذات چې کوم پټ دی هغه خو ډېر مختلف دی د ټکي تشریح زه نه کول غواړم خو دا ټکي تاسو په ذهن کې وساتئ دې ته ذات بحت ویلی کېږي ذات بحت مونږ وایو که نه 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ذات بحت الله رب العزت هغه دی چې هغه تاته ایک هم نشي ویلی دې خبرې نور تشریح زه نه کوم ایک چې دی دا خو انسان ته تینې آغاز کوي چې تا خدای ته ایک وویل نو دا تا په دایري کې رابند کړلو خدای هغه ذات چې هغه تاته ایک هم نشي ویلی دا مونږ چې ایک ورته وایو دا دې د وجې نه ورته وایو چې الله رب العزت دویم ته محتاج نه دی الله رب العزت نه مخکې څوک نه و او دا الله رب العزت د علم محتاج نه دی خو عالم دی الله رب العزت د تخلیق محتاج نه دی خو خالق دی اندرنګ الله رب العزت د برهان محتاج نه دی خو په خپله هغه برهان دی او په دې کائنات کې ښکاره دی دې د وجې نه د پوره کائنات چې مونږ ته ښکاري دا د الله رب العزت حکم نه راوتی دی او د الله رب العزت په حکم کې به واپس جذب شي لکه څنګه تاسو یو لایټ داسې ولګوئ نه رڼا مونږ ته ښکاري دغه دی رڼا ده رڼا ده رڼا ده رڼا ده رڼا ده په دیوال باندې هم ښکاري خو دا لایټ چې کله مړ شي نو دا ټوله رڼا راجمع شي په لایټ کې دفن شي دا ټول کائنات د الله رب العزت د تخلیق مظهر دی او داسې وخت به راشي چې الله رب العزت دا ټول شي نه راټول شي راټول کړي څنګه راټولیږي دا ټوله د کائنات لوبه روانه ده چې لتركبن طبقا عن طبق طبقا عن طبق انا لله وانا الیه راجعون ما ته واپس راځي نه ده رڼا واپس تک دی دا صرف د الفاظو تعبیر دی اوس د پوره کائنات چې مونږ ته ښکاري دا دویم شی دی او که دا صرف د الله رب العزت هغه اظهار دی نو وحدت الوجود وحدت الشهود دا دوه شیونه چې دي دا د پی ایچ ډی لیول باندې خلک زیر بحث راولي او یا علما دورې ما په دورې حدیث کې په دغه موضوعاتو باندې تکړه تکړه علما اورېدلې دي خو په دې موضوعاتو باندې هغوی خبره نه کوي ځکه دا ټاپک د تصوف دا په مدرسو کې نه پړاویږي تصوف په مدرسو کې نه پړاویږي خو وروستو کله چې مونږ خارجي مطالعه وکړله یا دا دی چې بعض چیلنجز سره مخامخ شولو نو مونږ ته اندازه ولګېدله چې یاره ته خو هسې څو کاله تیر کړي دي او ځان ته علامه او فهمه وایي یو آر جست نتنګ کله چې خپل جهالت ته ومنې نو معنا دا دی چې علم په کائنات کې خور دی هغه تا ځان طرف ته متوجه کړل او کله چې ځان نه پنخان جوړ کړل بس د علم دروازې ته بند کړلې بس د علم رڼاګانې تا نه بندې شوې بیا نو ماته ډېر زر د خپل جهالت اندازه ولګېدله او نن علم دومره خور دی دومره خور دی چې کله زما په ساده ټکو کې هم څوک تعریف وکړي نو زه د زړه نه شرمنده شمه اګر چې ما سره څه الفاظ نه دي دغه وخت زه یم چې سړی پیکه نه شي ځکه علم دنیا ډېره مخکې تلې ده نه د دین اسلام اظهار هم چې دی ته د جدید آلې د جدید آلاتو د ذرایعو ټول په ذریعه باندې وکړه دا علم خدا نه دی چې تا وکړل ته تینه فارغ شولې او بس اوس شیخ یې داسې داسې ګرځه صرف دومره پاتې دی چې خلک در راجمع شي ستا خبرې دې واوري نه نه ټو مچ از دیر نو اصحاب الیمین حواله سره مونږ خبره کوله ایزان اصحاب الیمین د ښي لاس والا خلق خو چې کله مونږ اسلامي تعبیر سره د دې خبره کوو نو دا هغه خلک دي چې د قیامت پورې زی به دا د عرش عظیم
خی طرف تا سٹیج باندې موجود وی او دا ډیر غټ صفت ته سبحان الله اندرنګي دا هغه خلق دي چې دوته په خی لاس کې اعمال نامه ورکولې کی اصحاب الیمین اصحاب المیمنه دریم دا هغه خلق دي چې د آدم علی السلام خی طرف نه پیدا وو او په دغه مقام کې چې موږ د الله رب العزت حمد ثنا بیان کو چې الحمدلله د خدای کور کې موږ ناست یو د خدای کلام اورو کم از کم دومره خبره خدا چې موږ د آدم علی السلام د خی اړخ سره تعلق لرو ګناه زموږ په خپل ځای باندې هغه خدا الله رب العزت رحم او د کرم محتاج چې څه شک پکې نشته خو دومره چې موږ د الله رب العزت هغه حمد ثنا او شکر هیر نه کو په دغه معاملې کې دا اصحاب الیمین کې هم یو د مفهمون اته قسمونه وو بل د سابقون سابقون نه قسمونه وو د اصحاب الیمین درې قسمونه دي که دا موږ لږ کټګرایز کوو الا یو قسم عیزانو هغه دی چې هغوی په خپل صلاحیت کې مخکینی قسم سابقون سابقون هغوی ته لږ نږدې دي بس خو ماحول ورته میلاو نه شول دي د وجې نه هغه پوزیشن نه دوی راوغورځېدل اصحاب الیمین پوزیشن کې راخښ شول سړی داسې وایي چې یاره بس یو نمبر زما بله غلی وی نو هاوارډ یونیورسټي کې زما داخله کېدله نو په یو نمبر باندې ته پاتې شي خو کم از کم دا خو ثابته شوه چې نورو نقطو مخکې یې که نه شي اندرنګ یار پوزیشن مه راتلل په یو نمبر باندې پاتې شوم که نه زه اول پوزیشن زما راتلل نو په یو نمبر باندې پاتې شو خو کم از کم دا خبره خو ثابته شوله چې نورو نقطو مخکې یې که نه شي نو السابقون سابقون کوم آخرنی حد دی یو خو ټاپ حد دی که نه چې بل د آخرنی حد دی ته چې کوم خلک نږدې دي د اولنی قسم دی د اصحاب المیمنه د دو عادات اطوار او مزاج او اخلاق او طرز او طریقه اندازې بود و باش شپې او ورځ او تعلقات عامه د دوی په شخصیت او په کردار کې څنګه ښکاره دي تفصیل دار د هغه طرف ته اوس نه ځو خو دومره کم از کم موږ ته اندازه ولیدل چې خاخه د هغه خلک دي چې دا اصحاب السابقون سابقون ته نږدې دي دویم نمبر هغه خلق دي ښه دا اولنی قسم وایم چې کوم خلق سابقون سابقون ته نږدې دي د دوی د فطرت مزاج یو علامت دا دی چې دوی کله د نیکی عمل کوي نو د دوی جسم ځان شاته نه راکاږي مثلا که د مونځ ټایم وي نو جسم دا ورته نه وایي چې مړه ودشه که نه دوی فورا راپاسي د جسم خبره اوري نه اندرنګ کار کې بوخت دي اذان ټایم وشو دوی دومره هم سوچ نه کوي چې دا نټورک مه هر څه پرېږدي راشي نو مطلب دا دی چې د دوی روح د دوی جسم کنټرولوي د دوی جسم د دوی روح نه کنټرولوي یو ګاټ اټ رایټ نه د دې د وجې نه السابقون سابقون ته نږدې دي په دې کې یو خبره کوم عیزانو لس انسه ده که نه دس دس معنی دا دی چې په دې کې نوم موجود دی آټم موجود دی ساتم موجود دی چې پانچ چار تین دو ایک هم موجود دی خو په دو کې ناین نه دی موجود او اندرنګ په ناین کې ټن نه دی موجود نو یو خو پیغمبر دی هغه خو آخري انسه ده که نه که سابقون سابقون دي که اصحاب المیمنه دي دا خو ټول هغه لاندې راځي بیا که نه جي نو په دا لاندو کې بره نشته او په دا بره کې دا لاندې ټولې سلسلې موجود دي نو السابقون سابقون کی مفهمون هم راضی اصحاب المیمنه هم راضی خو السابقون سابقون دا په دغو کې نه راضی ځکه دا لاندې انسه ده لاندې ډجټ دی خپلې خبرې طرف ته ځما دویم قسم په اصحاب المیمنه کې دا هغه خلقو دی چې هغه دومره تکړه خو نه دی چې جسم آواز باندې هغوی اړوغوږ نه خوځوي خو د هغوی په جسم او په روح کې کشمکش او مقابله روانه وي نو دی څه کوي د ګناهونو نه ځان راټولوي ګناه تي نه وشي بیا استغفار وکړي ژړا وکړي چې دا خو م ډېر بد وکړو هغه ندامت موجود وي په کې اندرېږي مونځ تینه لږ مخکې وروستو شي او بیا د په توبې استغفار وکړي کفاره ادا کړي دا ځان په مشقت کې اچوي نو دا د جسم او د روح په مقابلې کې د روح مرسته کوي دا د اصحاب الیمین دغه دویم قسم دی وخت سره سره په دو کې دغه توفیق میلاو شي چې دوی هغه د جسم خواهشاتو باندې کنټرول عمومي څه دا وي چې انسان کمزورې شي وخت سره سره د جسم بیا زیات ځان نه راکاږي او څه دا وي چې د مسلسل هغه د روح تقاضې پوره کولو دپاره د جسم دباو کړی وي نو دې د وجې نه هم اخر کې د جسم کنټرولول دته اسان شي د خواهشاتو کنټرولول دته اسان شي کله چې دا ټکی موږ استعمالوو جسم دې نه مراد دا جسم نه دی بلکې دا د جسم کومه غوښته ده که نه خواهش دې ته جسم وایي موږ وایو چې یاره د یو سړي بهمیت ډېر زیات دی حیوانیت ډېر زیات دی معنی دا نه ده چې دا غټ سړی دی کیدای شي نری سړی دی خو د هغه د جسم غوښتنه ډېره زیاته ده
مثلا هغه شهوت پرستم دی، مثلا هغه حرام خورم دی، مثلا هغه جګړالوم دی، نری پره دی. دی ته مونږ وایو چې د دې بهمیت حیوانیت ډېر زیات دی. نه دنه مراد هغه خواهشات دی دغه جسم نه دی چې یاره د دې وزن کم یا زیات دی. دریم قسم د اصحاب المیمنه عزانو هغه خلق دی چې په هغوی کې ملکیت شته خو ملکیت کمزوری دی، اندرنګي بهمیت هم پکې شته دی خو بهمیت هم کمزوری دی. او د دواړو د کمزورتیا د وجې نه دا سړی نه خو روحاني اعمال د اعلی درجې کولی شي او نه بهادري ښودلی شي نه سخاوت ښودلی شي. او د دې کمزورتیا د وجې نه د دې جسم او روح په خپل میز کې سره جګړه هم نه کوي. دا هغه سړی دی چې بس غریب دی، کله یې کار وکړو کله تې پاتې شو کله هغه دغه خلک دي. دا بیا دا هم په اصحاب الیمین او په اصحاب المیمنه کې راځي سبحان الله. نو ګورې دا خبره د اطمینان ده کله چې دا سلسله مونږ وګورو اوس پورخ مونږ ته داسې ښکاري ده چې کېدای شي دا خو ټول بزرګان او راسخین فی العلم او عباد او زهاد دي او متشبهون بالملائكه او مستعدون للخلافه والنيابه للنبي صلى الله عليه وسلم. هغوی دي مونږ خو پس کې هم نه یو نه چې دا خبره زمونږ استاسو باریږي کیږي کی. چې تاسو ته دا پته ولګي شي نه نه امید مو پیدا شي مونږ به هغه درجې ته ځو کومې درجې کې چې تاسو ځان بولئ تاسو یو پیپل کنسیډر یور سیلف بینګ دیئر کنه جی. حالانکه تاسو الته نه دی باندې کې دې شنن مون خبره په اختتام کې وکو یا بل اور زر باندې وکو. خدا دریم قسم دی چې دا خلق چې عمل کله کوي نو وخت سره سره د کوم عمل چې دوی کوي نه دوی غړتی نه روحتی نه متاثر شي. بیا دا کوم خلق دی؟ دا دریم قسم په اصحاب المیمنه کې دا هغه خلق دی چې دوی دا نه ګوري چې زما د دې عمل نتیجه به څه وي، ما ته به څومره ثواب ملاویږي، زما پوزیشن به څنګه بدلیږي. د دو دین چې کوم دی ظاهري اعمال دي چې یاره مونځ سم وکړمه او د سم وکړمه یاره تپوس وکړمه چې د عمره به څنګه کومه. دغه عالم چې کله داسې خلک وګوري نو دا عالم به دوی ته تفصیل نه بیانوي. دو ته به څه وایي؟ دو ته به دا وایي د عمل داسې وکړه داسې په کتاب کې لیکلی دي بس. او نه داسې سړي ته دا پکار دی چې عالم نه دا تپوس وکړي چې ما ته د دې ټول پسې منظر ووایه، ځکه دا د هغه درجې سړی نه دی. خو دا به څوک معلوموي؟ د دې پته بیا هغه علماو ته لګي چې هغه د تصوف والا علما دي. نه هغه شخصیت هم ګوري، هغه صرف کتاب نه ګوري، هغه دا هم ګوري چې کتاب کې خدا خبرې لیکلې ده. خو دې وخت کې دې سړي ته زه څه جواب ورکړم؟ اشرف علي تنوي رحمة الله علیه نه چا تپوس وکړو یو لو دا راته وایي چې د یو سړي دا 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 او دا نظریه او عقیده وي دغه باري کې ستا څه خیال دی؟ د دې جواب څه پکارو؟ جواب دا پکارو چې دا خو ګمراه او کافر دی، رایټ؟ اشرف علي تنوي رحمة الله علیه داسې ته وکتل او بیا ورته وویل دغه باري کې زما خیال بالکل نه دی. دا سړی ته راوله چې ما په مخ کې دا ووایي چې دا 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 او دا زما خیال دی، نو زه به ورته ووایم چې دا خیال صحیح دی یا غلط دی. اوس دا سړی چې تپوس کوي دا تپوس دی عام کوي چې یو سړی دی ستا د دې سړي په باره کې څه خیال دی خو خپل ذهن کې دغه سړی نیولی دی. نو دا عالم چې ورته ووایي چې دا خو ګمراه دی نو د ده ذهن هغه سړي ته ورشي چې دا سړی ګمراه دی او دا به ګرځي چې اشرف علي تنوي خو دې ته ګمراه ویلی دي. نو اشرف علي تنوي رحمة الله عليه فتوا به عامه وه خو د ده په ذهن کې خاص یو سړی و. نو داسې کوم حکیم عالم شي وي هغه تا ته جواب نه درکوي، جواب نه درکول پکار په داسې هغه ته دا اندازه وي. ما نه یو کس تپوس وکړو د اخباري کې زه ځان هغوی سره نه تړم، هغو عظیم خلکو صرف سړی چې مسلسل دغه خلکو په صحابت یا د هغوی په مطالعې کې پاتې شي نو باشي نه دی د قصد نه کوي هغه مزاج وي که نه وي. نو چا څه تپوس وکړل د دلته خبره کوم. نو په ځای دنه چې ما جواب ورکړی ما عرض کوم ما ویل چې د سوال تاسو ځان په باري کې کوي او که بل په باري کې کوي؟ که ځان په باري کې کوي خو بیا درته وایم که د بل په باري کې کوي نه د سره به ستا نفس غټ شي او زما د جواب سره به تا ته ګناه ملاو شي، زما د دې جواب سره به تا ته ګناه ملاو شي. اوس تاسو به زما جواب سره د سړي د ګناه څنګه ملاویږي؟ نو که زه ووایم چې تپوس وکړمه چې یار یو داسې سړی چې هغه خلکو پسې خبرې کوي مجالس کې او دا خبره په سړي کې موجود نه وي، اوس دا سړی چې دی تپوس کوي د په ذهن کې یو سړی نیولی دی، نو ما ځکه تپوس ته وکړو که د سوال ځان په باري کې کوي چې یاره زما دا عادت دی څنګه به ختمیږي نو زما په جواب باندې ما ته هم او تا ته هم ثواب ملاویږي. خو که تا په ذهن کې یو بل کس نیولی دی بیا زه جواب درکوم نو ما ته ګناه نه ملاویږي خو تا ته په دې باندې ګناه ملاویږي، ځکه ته وایي چې پخپله خو زه پاکیزه یم خو دا سړی په هغه پلنکی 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 کې موجود دی د هغه تصویر او د هغه نوم تا په خپل ذهن کې ساتلی دی، نه ده سره به ستا روحاني کیفیت کمیږي او تا کې دننه فخر او غرور چې کوم دی ذلت دا به زیاتیږي. عزیزانو په دغه
اصحاب اليمين کی هغه خلق هم دي چې هغوی عمل وکي خو هغه عمل ناقص شانته وي. ورته د خوشحالي خبره ده چې دا خلق هم د اصحاب اليمين په کمی درجه کې راضي. اگر چې مثلا یو سړی وایي چې یاره ماته خلق وایي چې دا سړی نیک دی او دوه رکاته به زیات وکړم، که وایي چې یاره په دې باندې دی ګنهګار او کافر شولو، اخر جماعت کې پاتې شو. یو عمل خو وکړو، کوم عمل چې فرشتو ته خوښ دی که نه جی، اوس اخلاص څه دی؟ هغه د زړه کیفیت دی. او الله رب العزت دا هم کنسیډر کوي په کومې مرتبې کې کوي. کیدای شي هغه مرتبه ستا نه وي خوښه، خو الله رب العزت کم از کم په څه ناڅه مرتبې کې دا منشن کوي. ما چې کله د لسم امتحان ورکول د میټرک، نو زه په ریاضي کې ډېر زیات کمزور یم، نو ماته استاذ ویل چې څه د هم په ذهن کې راځي لیکه، خو پرچه خالي مه پرېږده. نو بهرحال هغه پرچه څه ناڅه طریقې باندې پاسه شول، خو ویل څه ناڅه پکې لیکه اندر کې دا کومه چې کله مون سړی کوي د روژې موقع راشي دا یوه پرچه وي ستا پړه کې څه دي صحیح د وکړو کوه نو کو خو دا ځای ډک کا دی ته وایي څه ناڅه لیکه پکې نه چې سړی مونځ وکړي نو معنا دا دی که درد صحیح وکړو که غلط وکړو خو پرچې کې د څه ناڅه ولیکل. نو الله رب العزت به ویشي خیر دی وخت کې دی کلب ته، دی وخت کې دی ګنا ته، دی وخت کې دی غلې او ډاکې ته هم تلی شو، خدای زما په کور کې موجود دی. نو الله رب العزت دې فائده هم دې سړي ته ورکوي. که سوچ وکړي الحمدلله رب العالمین مونږ او تاسو دومره پاتې نه یو، خو هغه نه باوجود دغه خلق هم په د اصحاب المیمنه په یو لیست کې راځي. سبحان الله. که ته وایي چې اصحاب المیمنه ویل دا په دې لیست کې راغلو، دا دومره خبره ده زه د خبره اوږدول نه غواړم، خو که تاسو ووایې چې دا اصحاب المیمنه څوک دي، نه دا د صورت واقعې چې کوم هغه دی دو دپاره چې کوم هغه نعمتونه دي چې دو ته به څه څه میلاویږي. سبحان الله. ته به وایي چې او د دغه ادنا سړي هم دومره غټه مرتبه ده. سبحان الله. کله چې غټې کمپنی کې سړی چوکیدار هم ولیږي، د هغه تنخوا د عامې کمپنی د ډایرکټر نه زیاتې وي که نه به وي چې غټې کمپنی کې چوکیدار ولیږي؟ نه دا مونږ چې وایي چې یار د ادنا عمل هم بدله الله تا ته زیات درکوي، دا د الله کمپنی کې ته برتی شولې دې د وجې نه سړي ته ناامیده کېدل نه دي پکار. د دې یو مثال در کوم جی. یو سړی دی چې هغه شراب دې د وجې اړې ورته کېږي، او کېدای شي که ده ته ماحول میلاو شي دې شراب هم وڅکي، خو وایي چې مڼه خولې نه مو بوی ځي ښځم به څه وایي یا د خلک به څه وایي. کم از کم شراب خو ده ونه څکل که نه. نو الله رب العزت په دې باندې هم دا یو نه یو درجې کې دی ساتي. یو بل مثال در کوم جی. دا یو حدیث به تاسو اورېدلی وي چې حیا ټوله خیر دی. الحیاء خیر کله په عربو کې یو متل و. دا متل څنګه دی؟ کله کله چې زه د غنی خان هغه ووایم چې توبه هله د شرابو چې شراب درته پراته وي، داسې حدیث نه دی، خو دا خبره په عربو کې هم دغسې مشهوره وه. لکه غنی خان داسې دی لکه د هغه ترجمه کړې وي، عربو کې داسې مشهوره وه چې حیا اله چې څه کوی خوشې که نه، چې څه کوی نه شي. عینین یا عینین پېژنې؟ عینین هغه سړی وي چې په ښځې قادر نه وي پاتې وي که نه جی. عینین د تینګ ډولی وي لکه دغسې وي. نو وایي چې عینین وي بیا به ته څه حیا وکړې؟ نه دا خبره موجود وه. دوه صحابه په منځ کې لګیا وو، پیغمبر راغلو، پیغمبر دا تقسیم ختم کړو او داسې وویلو چې دع پرېږده دا خبرې. الحیا خیر کلو، حیا ټوله ده. حیا که دړه نه ته وکړې چې یار دا کار زه نه کوم ځکه چې دا غلط دی، او که دې د وجې نه وکړې چې یار کولی یم بیا خو دا خلک به څه وایي. دا هم د حیا یو قسم دی چې خلک به څه وایي، کم از کمه کار نه خو پاتې شوې ته. نه الحیا خیر کلو، مونځ هم داسې دی، مونځ د اعلی مرتبې وکړې نو بیا خو اعلی مرتبې دی، خو که د پاتې مونځ وکړې چې خلک به څه وایي هغه دغه دا هم الله رب العزت په هغه سلسلې کې شاملوي. اوس د اصحاب الیمین د اعمالو په نتیجې کې دوی ته په ژوند او په روح او په خوب او په کیفیت او په احساس کې هغه رڼاګانې خو نه ښکاري کومې رڼاګانې چې السابقون سابقون ته ښکاري، خو کله کله دوی هغه د السابقون سابقون کوم چمک دمک د فرشتو د صحبت کوم راځي، کله کله د هغه جلک دو ته داسې ښکاره شي. داسې د دې دوه مثالونه در کوم. کله داسې تاسو شوي دي چې داسې تیاره شانته وي، مونځ د کړی وي، ناڅاپه د ګناهونه خپل رعایت کړی وي، بیا خدای ته په جړا شوی وي، داسې شی دي. دا هغه رڼا ده چې درباندې راغله او دا کیفیت بیا ستا ختم شو، رڼا ختم شوله. دا هغه کیفیت دی چې دا سابقون سابقون ته مسلسل وي، لکه مسلسل وي.
په خاص کیفیت کې ویلګه نه دا کوم د اصحاب المیمنه کې د ادنا درجه خلک دي د هغه د جدو باندې کله کله داسې رڼا راولېږي او بیا ته نو شاته شي کله کله مونځ او تلاوت شروع کې بیا بس کوي نه کوي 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 یو خاص خوند ته ملاویږي دننه خدای دې اکسپلین کولی نشي معنا دا ده چې دی وخت کې دی د سابقون سابقون په کیفیت کې دغه دروازه لګو کولاو شوی دی د باندې داسې داسې او بیا ته نه بند شوی ده نو کدا سړی ماحول لګ بدل کې نو دا به اصحاب المیمنه دویمی بیا دریم بیا اولی او بیا به تقریبا هغه سابقون سابقون آخري درجه ته نږدې شي دا کوم بزرگان چې کوم دي کنه جی زیو خانقا ته تلی ومنو بزر داسې مخ را واړولو نو بیا یو مفتي هغه ته وویل چې آگے آؤ نا بھائی جان تری طرف تک نہ ول دل تلک نہ مول چی دور کسان کے دولے دا سڑے کہنا ول دلتا وہ تکارا د تصوف مطالعے نو رستو ماتا انداز ول کے دل چ خ خ دا سلسلہ دا سیدا نہ کلے چ منگ منگ دہا غا د روحانی جہان کیٹیگرائزیشن باندې خبر کو نہ ز شکل تاس تو ہے مچ تاس غا یونس ایم ری ڈرامہ تاس او گورے اغا دید وجه نه چې پاکه کې باز اغا جلکیانی داغو تشریح کول د حجت الله البالغه کله چې مونږ د تصوف موضوع ته ورشو مونږ ته بیا آسان شي چې غو مونږ وګورو دید پاره چې باز د سیاست په موضوع باندې خلک خبر شي نو باز سیاسي موویز جوړ شي بیا چې کله سړی تجزیه کوي نو غته پته لګي چې را لوبي سره وانی دي نو دا ماستر په مثالی مثالونه درکړل او دا هغه خلک دي چې کله کله دوی باندې بیماری راشي چې بیماری راشي نو دوی غته جسم او د جسم تقاضې دومره کمزورې شي چکل کله داغه د وژنې د شر پاسي نو داسې کس به مونږ ته مړ کیږي ته به مو باسي مافیانې مغواړي هغه د جسم د کمزورتیا د وژنې دا سړی شې لګ لګ پاکیزه شوی دی نه د اصحاب الیمین غرنا اور باندې ولېږي خو دا نه بیا دوباره ختم شي بیا دید وژنې ګوب دید وژنې تکلیف او مصیبت او بیماری سره هم ګناهونه کمیږي په حدیث کې شرازی دغه اشاره دی طرف ته ما نن غختل چې د اصحاب المیمنه سره سره زیو بل قسم مور سره شامل کما خونن ما ته داخ کاری چې هغه باندې مون خبر نشو کولای هغه څه شه دي اصحاب الاعراف دا سوق دي دی باندې به سبا خبر کو د نو رستو عملی منافقین سوق دي هغه نو رستو بیا فاسقین سوق دي نو مون ته به د پورا مفهمون او بیا السابقون سابقون د مفهمون ټول قسمونه او بیا د السابقون سابقون ټول قسمونه او بیا د اصحاب المیمنه ټول قسمونه او بیا د اصحاب المشعمه ټول قسمونه نه دایو غټ لیست دی نو سړی ته بیا پته لګی چې خا خا زه په دې لیست کې کم ځای کې ځان ته ځای وګورم نو که ته په دغه ټول لیست کې یو ځای کې تاسو مثلا یو فاوند یور سلف سلف آن 17 نه ته بیا کوشش کوې چې زه به څنګه 21 تر سم زه به څنګه 27 تر سم نہ دا یو مسلسل یو عمل دے چھ اللہ رب العزت حدیث قدسی دے پیغمبر فرمائی چھ خدے فرمائی چھ زما نیک بندہ د سجدے او د مونس پہ ذریعے باندی ما تا رنزدیکی گی رنزدیکی گی رنزدیکی گی دا عربی الفاظ تو گورے رنزدیکی گی رمزدیکی دا دی سمانا دے مطلب دا دا سٹیپ بائی سٹیپ دا کیٹیگری خی دا مسلسل دا کم کیٹیگری چھ مونگو ویل دا لیس فیرس کی دے مخ کی رازی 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 تر دې حدا پوری شي دا هغه حد ته ورسي چې بیا زه چې څه غواړم دی کوي زه چې څه غواړم دی کوي او زه چې څه فیصله کوم دی کوي او بیا د دومره حد پوری ورسي چې څه دی غواړي هغه زه کوم مطلب د ده او د الله رب العزت اراده او فیصله چې کوم د دواړه یو شي هاي سوې چې من تو شودم تو من شو دی چې زه به تشم او ته به زه شې او دومره به سره نږدې شو چې تا کس نه ګوید بعد ازی تو دیګرې من دیګرم چې بیا سو ګوري نو دا نه وایي چې ته جدا سړی او ته جدا سړی نو کله کله سړی دومره نږدې شي بیا نو اصحاب الاعراف او المنافقین عملا واندرنګ الفاسقین په دوه باندې ان شاء الله سبا مونږ خبر کوو او غسره به دا شیپټر زمون ختم شي الله رب العزت مدغ ناس تقبولك الله رب العزت ما علم عقل او شعور نصيبك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته